السلام علیکم گرانو مینوالو څنګه چاله خیریت ته خی جوړی چرته خوشاله سه آباد شاد او ساجد حسین بنگش طرفا سلام قبول کئ استاد دوپاره خوشخبری دے چې زما فرست کلام جانتا چې ځان سنگار کو درته پاتې هم حیران هغه د باد یو نوې کلام روان دي چې ما تاسو ته ویلم چې عبدالجبار پښتو ادیب شاعر دی دا هغه ولا کلام دی چې هغه به زه ان شاء الله ریکارډ کوم نو ان شاء الله هغه آخري مراحلو کې دی ډیر زر ریلیز کیږي او تاسو ډیره مننه تاسو ډیره شکریا چې تاسو زما غزلې ډیر شوق سره ګورو او ډیره مننه تھینک یو Zama Shah khobana Rasha Rasha Yo saath la yo zamana Rasha Rasha khazana ra sharasha zawiri gumla khazana ra sharasha yo saath la yo zamana ra sharasha